السلام علیکم منوالو، امید لرم چې ټول بخیر روان یو. چار سدیتہ د ساده گل چې د 100 کے سیلیبریشن دے، اور د ټول خیبر پختونخوا نه چې کوم دے ڈفرنٹ یوٹیوبرز اور وائنز والا روان دی، نو ډیر مزه کوي انشاءاللہ. اور یو گیٹ ٹوگیدر بھی بیا پکې روټے پروگرام دے، او دا ټول به انشاءاللہ چې کوم دے نو د کیمری بخ برخه به چې کوم دے دا ریکارڈ کو او تاسو ته به چې کوم دے انشاءاللہ پیش کو. نو دا اوس وګورئ چې دے نو ریحان ورالو، بیا دا زندہ باد وائن والا راغله، هغې نه پس چې کوم دے نو عدنان پی کے ٹی وی والا راغله، چارسدا وائن والا مرگیری ٹول راغله، نور جو سونا ڈفرینٹ وائز دی، شیرپو وائنز دے، ازیکی وائنز دے، اعزاز بھائی دے، او اسماعیل دے، سیف خان دے، سیف خٹک چې د پاکستان یو غټ نوم دے یوټیوب کمیونٹی کی، او سادہ گلتا او بے روزگار وائن جمال خان تم چې کم دے نو ڈیرا ڈیرا مبارکی، او چمنگ تے چې کم دے نو انویٹیشن را کو، خاص کر جمال خان رور ان چې کم سر نمنگ چې کم دے نو سلام دعا دا اگر مونگ تے انویٹیشن را کو ڈیرا پکلا کہہ رہا تھا میں ناؤ کا چې خام خواب راز آئی نو مونگ ٹول مرگر را گلی ہو انشاءاللہ تاسو کم چې کم دے نو دا ویلاگ انجوائے کوئی. نو ما دینا پہلا چل تو پختو کی ویلاگ نو کرے، نو پختو میں پک گڑا وڑا ویلی تو معذرت اسماعیل بھائی، حماد بھائی، بلال بھائی، دا ٹول مرگری پہ کہ چکم دے را گلی دی او ڈیر خستہ مزے ہو کا، او باقی چکم دے نو عدنان بھائی، تو وسیم سیف بھائی، کلیپنگ 1 2 3 اول خو زمنګ ته پاک نصیب دوا کې لکه غلی شاکو تکا ما اسلام هو دا کومه څه څوک ده دوا تاسو دا غړ ختم دی اچھا علی غړ ختم ته وګورئ شتي تر تولي راځي زوای زو زمون دا اتفاق نصیب کی او اللہ دی بار بار داسې د خوشحالی موقع را ولی، اللہ دی زمون دې ملګرو اتفاق ساتي، اللہ دی زمون سړو یو بل ته صفا کی، او بار بار دی زمون سمره د سوشل میډیا ملګری اللہ دی پټولو دا خوشحالی را ولی، او اللہ دی د ټولو چې کم دی 1 million سبسکرایبر را ولی، او اللہ دی بدلی لا رستنی نه کی، او اللہ دی دا محنت دغه سي جاری ساتي، الله دې بلا اوفر وادي امين. محبت تبارہ کم دے دومر فتمون دا محبت تبارہ کم دے حیران ام چے نفرت تو ازگاری کی خلق سنگا گران امین آوالو من داغ احساس جذبے نم دے کم چے دے انسان پتی جذبے پر شعور راولی کم ازرونوں کی چمنے نیوی آغا سنے لکتا کانی سخوی وہ زمون زنے دے کانی دے دی زکا
زمون مين کو او تاسو نن دبل تم کو اډیر مننا ز د ساده کول وان او د څامرا مارکیټ راغلی دي او د شپ ودا کو یو کا ودی دیگه قسمت پنځه دیگه سی